دلوی و بخون که خدای پس پیسلی نامه گران و لیدون کو سلام علیکم پا دغه ویدیو که ده هیواد خوک جبی سندرغاڑی شپیک مورید پا جواند باندیغا گیگو خو ده مطلب لشریکی دوران ده چینل حتما سبسکرایب کرده ده هیواد خوک جبی سندرغاڑی شپیک مورید اگه چی طول افغانانی لغاق او سیری سر بلد دی او ده افغانستان پا موسیقی که ده خنوم خواند دی اگه پا کابل ولایت که زیگه دلی خو لأصل ده لغمان ولایت اوسیدون که دی هغه تر دولسم ټولګي پورې په انصاري لیسه کې زده کړې کړې. هغه وایي په دولس کلنۍ کې له هارمونی او شپېلۍ سره مینه لرله او وروسته یې سندرې شروع کړې. هغه وایي ملګرو مې تشویق کړم چې سندرې ووایم. په کورنۍ کې خو مې مور اوس هم نه غواړي چې سندرې ووایم. هغه د دې تر څنګ چې یو سندرغاړی دی شاعري هم کوي او د سندرو لپاره کمپوزونه هم جوړوي. هغه د موسیقۍ په برخه کې بېلابېل ایوارډونه ترلاسه کړي. هغه خپله لومړنۍ سندره بې وفا ولې رانه لاړې په 2006 کال کې ویلې چې د دې سندرې شعر او کمپوز یې هم خپل و. شفیق مرید وایي د سندرو شمیر نه ده ورته مهم بلکې کیفیت یې ورته مهم ده. هغه د پښتو تر څنګ د هیواد په یو شمېر نورو ژبو هم سندرې ویلې. شفیق مرید په 2012 کال کې د وخت ولسمشر حامد کرزي لخوا ستایل شوی او ورته جایزه ورکړل شوې وه. د شفیق مرید په لوبو کې د کرکټ لوبه خوښیږي او یوه سندره هم ورته ویلې. دغه راز د شفیق مرید په سندرغاړو کې منګل خوښیږي. له هغه نه پوښتنه وشوه چې تر اوسه کومې سندرې ته دې ژړلې. هغه وویل چې خپلې سندرې ته مې هېڅکله نه دي ژړلې. یو وخت سفر کې وم، له موره لرې وم، موټر کې وم، اوږد سفر مې درلود. د منګل دې سندرې ته مې ډېر وژړل. درنه لرې په سفر یم خوږې مورې، در په در خاورې په سر یم خوږې مورې. د یادونې وړ ده چې شفیق مرید په 2015 کال کې د منګل او نغمې مشرې لور سره واده وکړ. اوس دوه اولادونه لري چې یو یې زوی او یوه یې لور ده. ځینې خلکو ویل شفیق مرید ته نغمې د یو کمپوز لپاره لور ورکړه، خو د خلکو دا خبرې هیڅ حقیقت نه لري. شفیق مرید له سندرو ویلو وړاندې خیاطي کوله او وایي 14 کاله مې خیاطي کړې او ډېر شاګردان مې روزلي. هغه وایي په سندرو کې چې کوم کالي او واسکټونه اغوندي په خپله یې ځانته ګنډي او وایي یو واسکټ مې ډېر مشهور شوی چې د شفیق مرید د واسکټ په نوم یادیږي او په شهري ناو کې ډېر پیدا کیږي. د شفیق مرید په سندرو کې د ملي وحدت، سولې، تعلیم او مینې پیغام وي. هغه کوشش کوي داسې سندرې ووایي چې د هیوادوالو ویدي ضمیرونه راویښ کړي. هغه وایي له خپلو خلکو او خپلې خاورې سره ډېره مینه لرم. د هغه مینه له هیوادوالو او هیواد سره د هغه په سندرو کې له ورایه ښکاري. دا وه د ښاغلي شفیق مرید ژوند او موسیقۍ ته لنډه کتنه. تاسو د شفیق مرید په هکله څه نظر لرئ؟ د هغه په سندرو کې مو کومه سندره خوښیږي؟ خپل نظرونه مو په کومنټ کې راسره ولیکئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.